په پاکستان کې د نوې پوځي مشر ګمارولو عمل پیل شوی، خو څېړونکي وایي چې دا موضوع دومره زیاته ځکه لانجمنه جوړه شوې او اهمیت ورته ورکول کېږي چې په پاکستان کې په ټولو سیاسي او پالیسۍ معاملاتو کې د پوځ کردار ډېر زیات پاتې شوی، کم چې د ملک د جمهوریت دپاره ګټور نه دی ګرځېدلی. د پاکستان د پوځ پخوانی افسر ریټایر لفټنټ جنرل طلعت مسعود وایي چې د پوځي مشر د ګمار نه دومره غټه لانجه جوړول د شرم خبره ده، او د دې اصل وجه دا ده چې د پوج د مشرتابه اهمیت دومره سیوا دی چې هغه په سیاست کې، اقتصادي معاملاتو کې، سټریټجی او بهرنۍ پالیسۍ کې ډېر مهم کردار لري، او د پالیسیانو طرحه د حکومت د پوج مشر چلوي. میډیا سره خبرو کې خو وویل چې د جمهوریت او د پاکستان د این تر مخه دا ټول کارونه سم نه دي، خو د دې هیڅ پروا نه ساتل کیږي، او په پاکستان کې د شروع نه په ټولو معاملاتو کې د پوج د لاسوخنې کردار پاتې شوی دی. هغه زیاته کړه چې دا په پاکستان کې عجیبه تماشا او ډېره غټه سیاسي کمزوري ده چې سیاستوال د ولس د قوت په ځای ځان د پوج په لار پیاوړی کوي او په واک کې راولي، او دا د پاکستان د ټول مجموعي مشرتابه کمزوري ده، او د پوج د مشرتابه په کې ډېر غټ کردار دی. طلعت مسعود وایي چې دا ټول حالات بیا د ملک د جمهوریت، اقتصاد او پالیسیانو د تاوان سبب جوړیږي. د پېښور پوهنتون د نړیوالو اړیکو د زده کړو د څانګې پخوانی مشر ډاکټر اجاز خټک وایي چې د پوځي مشر ګمارلو نه لانجه جوړېدل دا څرګندونه خوم کوي چې د ملک په نورو ادارو کې کم غیر یقیني حالات دي، دغه رنګ حالات د پوج خوم ښکاري. په خبرو کې هغه وویل چې دا مسله د هغې وروستو ډېره سیوا شوه چې د مخکني وزیر اعظم عمران خان په حکومت کې د ځینې پوځي لوړپوړو افسرانو په اړه خبرونه مهته راغله چې د خوښې او ناخوښې افسرانو ګمارولو پکې وویل شو چې ځینې پوځي افسران د یوې ډلې او ځینې د بلې ډلې پلویان دي. نوموړي زیاته کړه چې پوج دا بیان ورکوي چې په سیاست کې لاسوخنه نه کوي، خو د پوج کردار دی وی به مدني ټولنه دومره مضبوطه نه ده او سیاسي ګوندونه دومره توان نه لري کو په حکومت کې دي او کو په مخالفت کې دي چې پوج د پوج په ځای وساتي. او زما نه دی خیال چې پیل خال پوج د سیاست نه لرې شوی دی. په پاکستان کې تل په پوج نیوکې کېږي چې په سیاست کې لاسوهنه کوي، حکومتونه جوړوي او غورځوي، خو پوج د یوې مودې نه تل په تکرار سره وایي چې پوج په سیاست کې لاسوهنه نه کوي او پوج د سیاسي معاملاتو څخه لرې وساتل شي. په پاکستان کې چې د تیرو څو ورځو راسې د نوي پوځي مشر په ګمارنه توده بحثونه روان دي. پوج تېره شپه ویلي چې دغه څوکۍ د پاره د شپږو سینیئر پوځي افسرانو نومونه د دفاع وزارت ته لیږلي دي. د دفاع وزیر خواجه صاحب ویلي چې سمری د وزارت دفاع نه وزیر اعظم خوست ته رسېدلی او زر به پاتې مرحلې خوم ترسره شي. راپورونه وایي چې د پاکستان په پوج کې دا وخت سینیئر جنرالان لفټنن جنرال اسیم منیر، لفټنن جنرال سایر شمشاد مرزا، لفټنن جنرال اظهر عباس، لفټنن جنرال نعمان محمود، لفټنن جنرال فیض حمید او لفټنن جنرال محمد عامر شامل دي. پاکستان کې د پوج د مشر ګمارولو طریقه کار د مل پایین کې موجود دی، خو بیا په هم په دغه موضوع توده بحثونه روان دي. دا این تر مخه د وزیر اعظم په سپارښتنه صدر نوی پوځي مشر ګماري. د دې عمل په لومړي پړاو کې د پوج مرکزي دفتر جی ایچ کو د دفاع وزارت ته د پوج د څو لوړپوړو یا سینیئر افسرانو نومونه لیږي چې پکې د دغو افسرانو په اړه تفصیلات موجود وي. بیا د دفاع وزارت دغه نومونه وزیر اعظم ته لیږي او هغه پکې یو ټاکنه کوي، او که چېرته وزیر اعظم په دغو نومونو سلا نه وي نو نور نومونه هم غوښتلی شي. د وزیر اعظم د منظورۍ وروسته د پوج د نوي مشر اعلان کیږي او بیا نوی پوځي مشر څوکۍ سنبالوي. د پاکستان د اوسني پوج مشر جنرال قمر جاوید باجوا د ملازمت موده په یو کم دیر شم نومبر سر ته رسي. علب خان شیرپو، دلبر نیوز، چارسده، پاکستان.